بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ډیرایویټیوز موږ شروع کړو. ټول نه مخکې ما یو پاتیر شوي لیکچر کې که تاسو کتلی چا خو پکې څه تپوس ونه کړو نو د هغې مطلب خو دا دی څه کوېسچنز پکې هم ما ورکړو چې چاته پکې څه مسله نشته. نو په هغې کې موږ دا خبره کړې چې زموږ سره به یو ایوریج ریټ اف چینج راځي او یو به انسټنټینیس ریټ اف چینج راځي. ایوریج ریټ اف چینج باندې ما هغه کوېسچنز تاسو ته درکړو، یو اگزامپل درته ما کړو، ما یې په دغه میتډ باندې دا نور کېږي دا به ځانه سالو کوي. او انسټنټینیس ریټ اف چینج به انشاءالله موږ په ننني لیکچر کې په دې باندې به کوېسچنز کوو چې دا به موږ څنګه سالو کوو. انسټنټینیس ریټ اف چینج یا دې ته څه وایي؟ ډیرایویټیو فنکشن. دا څه شی دی؟ دا زموږ سره ټینجنټ لاین سلوپ دی. ټینجنټ لاین څه شی دی؟ تاسو ته ما په ازرو لیکچر کې ویلو چې کله د یو فنکشن نه داسې سټریټ لاین پاس شوی چې یو کرف نه، چې هغه کرف یې صرف په یو پوینټ باندې ټچ کړی، نو هغې ته څه وایي؟ ټینجنټ لاین. دا هغه ټینجنټ لاین سلوپ به موږ معلوم کړو، د هغې سلوپ پسې ډیرایویټیو به هغه سلوپ به موږ څنګه معلوموو؟ د هغې دپاره دا فارموله وه. تاسو ته ما د ډیرایویټیو چې موږ معلومون دا موږ په دوو طریقو معلومولی شو. یو دا فارموله ده او یو دې فارمولې ته څه نوم وایي؟ فرست پرنسپل رول. او یو بیا زموږ سره ډایرکټ میتډ دی. نن به موږ په دې فرست پرنسپل رول باندې کوېسچنز کوو. لکه دا زموږ سره یو اگزامپل دی، موږ ته وایي چې یوز فرست پرنسپل رول to determine the derivative f prime of x. دې مطلب به صحیح لپاره چې دا ډیش راغلی دی پرایم ښه، دا موږ ته څه وایي چې دا ډیرایویټیو ده. دې مطلب به صحیح دا لپاره چې دا ډیش راشي یو فنکشن ډیرایویټیو. لاندې یو فنکشن یې راله کړی دی دا اف اف ایکس دی، چې کله به د اف اف ایکس باندې داسې ډیش راغی مطلب اف پرایم اف ایکس شو، نو به دا صحیح ډیرایویټیو به موږ ته وایي چې دا ډیرایویټیو معلومه کوي. نو سلوشن کې ګورئ ما اول فارموله لیکل ده چې د فرست پرنسپل رول فارموله زموږ سره ده چې اف پرایم اف ایکس از ایکوال ټو لیمټ delta x tends to 0 f of x plus delta x minus f of x divided by delta x. دا زموږ سره equation number 1 شو. وس f of x خو زموږ سره given دی، دا دی چې f of x زموږ سره دی 16x square minus 7x. په دې فارموله کې تاسو ګورئ یو پکې f of x دی او یو پکې f of x plus delta x دی. د f of x په ځای خو موږ دا ویلیو ولګو f of x plus delta x. دا بلاول تاسو معلوموئ په دې فنکشن کې د x په ځای باندې څه ولګوئ چې په کوم ځای کې x دی د هغه په ځای باندې x plus delta x ولګوئ. لکه دا به زما سره د f of x پسې شي f of x plus delta x به شي 16x square دی، دی به څه شي 16 into x plus delta x whole square. دلته کې په x باندې square دی که نه، د x په ځای باندې خو موږ دا ټوله ویلیو ولګوله، دا به څه شي whole square. او minus 7x دی دلته کې، نو دا به څه شي minus 7x plus delta x. په equations کې ویلیو equation 1 کې ویلیو ورپوټ کړئ، مطلب د f of x ویلیو او د f of x plus delta x د دې دوه ویلیوز ورپوټ کړئ. دا به زموږ سره د دې فنکشن ویلیو دا ده چې 16 into x plus delta x whole square minus 7 into x plus delta x دا ویلیوز ولګېدي او لاندې delta x زموږ سره راغی. اوس دې خو ګورئ دا 16 خو لا په ملټیپلیکیشن کې دی، دی به ورته وروسته ملټیپلای کوو، خو دلته کې زموږ سره x plus delta x whole square دی، مطلب a plus b whole square والا فارموله یوز کړئ او دا کولاو کړئ. دا به زموږ سره څه شي فرست سکویر به شي پلس سیکنډ به سکویر شي او پلس 2 ټایم فرست انټو سیکنډ. فارموله کولاو شوه ماینس 7 انټو x plus delta x. دا ماینس 7 دې دننه د x او delta x سره ملټیپلای کوم نو ماینس دی، دا دواړه پلس دي او ماینس او پلس چې ملټیپلای کېږي نو څه راځي ماینس دې راځي که نه، نو ماینس 7x اور ماینس 7 delta x به شي. دلته کې بهر ماینس دی، دا ماینس چې موږ د بریکټ ته دننه کوو دی بیا دغه شانته کې د ساینس سره ملټیپلای کېږي، دا ماینس 16x سکویرز به شي او ماینس ماینس به پلس شي نو څه به شي 7x او هول ډیوایډ بای ډلټا x په خپل ځای باندې را روان دی. اوس ګورئ دلته کې دا 16 وروسته دې درې وانو سره ملټیپلای کول غواړي. 16 بهر په ملټیپلیکیشن کې دی او دا درې وانه په بریکټس کې بند دي، دا 16 چې ورته ملټیپلای کوم دا به څنګه شي 16x square
plus 16 delta x square plus 16 هلته کې 2 وکنه 16 2 are 32 x delta x او minus هغه نور په خپل ځای باندې راغی او whole divide by delta x پدې کې ګوره کټینګ پکې څه کیږي لکه 16x square زمونږ سره پلس ته دلته کې ماینس ته دا دوه کینسل کړئ دغه شانت کې 7x زمونږ سره پلس ته 7x ماینس ته دا دوه کینسل کیږي نو څه پاتې شي زمونږ سره 16 delta x square plus 32x delta x or minus 7 delta x ښه اوس تاسو وګورئ په دې کې د پاسانو کې وګورئ ډلټا ایکس سکویر دی دلته کې ډلټا ایکس دی در سره هم ډلټا ایکس دی په ټولو کې ډلټا ایکس چې دې نه ډلټا ایکس کامن واخلئ ډلټا ایکس مې څه کو بهر تر وباسو کامن مې واغستو نو څه پاتې شي 16 ډلټا ایکس پلس 32 ماینس 7 اوس دا یو ډلټا ایکس زموږ سره په ملټیپلیکیشن کې دی یو په ډیویژن کې دی دواړه کینسل کېږي کینسل یې کوي زموږ سره به داسې دا فنکشن راشي چې لیمټ ډلټا ایکس ټینس ټو 0 16 ډلټا ایکس plus 32x minus 7 اوس ورته لیمټ اپلای کوي چې په کوم ځای کې ډلټا ایکس دی دغه په ځای باندې څه ولګوئ 0 now by applying limit we have f prime of x is equal to 16 into 0 plus 32x minus 7 ډلټا ایکس دلته کې صرف د 16 سره دی هغه په ځای باندې څه ولګېدو 0 او نور به په خپل ځای باندې راشي x نښه لیمټ څه دی ډلټا ایکس چې په کوم ځای کې ډلټا ایکس دی x والا ته بس نه وایو x والا به په خپل ځای باندې راشي دا کانسټنټ په خپل ځای باندې راشي دا ډلټا x به صرف څه شي 0 او د 0 سره چې موږ هر څه ملټیپلای کوو هغه څه شي 0 ختم نو زموږ سره f prime of x څه پاتې شو 32x minus 7 دا زموږ سره هغه انسر راووتو د هغې فنکشن که تاسو موږ سره چې کوم ګیون فنکشن چې د هغه تاسو ډیرایویټیو معلوموئ دا به دا راځي په فرست پرنسپل رول باندې ښه یو بل اگزامپل به وکړو اگزامپل نمبر 3 ته وګورئ دا درته ځکه کوم چې دلته کې دا x چې کوم دی نو په ډیویژن کې راغلی دی داسې قسمه فنکشن چې راشي بره x نشته بره زموږ سره صرف کانسټنټ دی هغه لاندې زموږ سره څه راغلی دی هغه ویریبل زموږ سره لاندې راغلی دی چې دا فنکشنز به څنګه جوړېږي او دا به څنګه سمپلیفای کوو مخکې شانتې کوېسچن دی چې دا یو فنکشن دی دا څه وکړئ فرست پرنسپل رول یوز کوئ او د ده ډیرایویټیو معلومه کوئ نو بیا قشنتې ما لیکلي دي چې زموږ سره فرست پرنسپل فارموله څه ده د ډیرایویټیو معلومولو f prime of x is equal to limit delta x tends to 0 f of x plus delta x minus f of x whole divided by delta x equation number 1 شو اوس ګورئ فنکشن زموږ سره دا دی چې f of x is equal to 3 over x plus delta x په دې فارموله کې زموږ سره یو f of x دی او یو x plus f of x plus delta x دی که نه نو چې دا f of x شي نو هغه f of x plus delta x په څنګه شي مطلب سمپل په دې فنکشن کې چې په کم ځایونو کې x دی د هغه په ځای باندې به څه ولګوو x plus delta x به ولګوو دا به زموږ سره داسې راشي f of x plus delta x is equal to 3 لاندې x دی د x په ځای به څه راشي لاندې x دی که نه د x په ځای باندې به څه ولګوو x plus delta x او plus 3 په خپل ځای باندې دواړه فنکشنز معلوم شو په ایکویشن 1 کې ورپوټ کړئ د ویلیوز دا ده او د ویلیو دا ده put value in equation 1 no limit delta x tends to 0 دا د f of x plus delta x value minus f of x value or whole divide by څه دی delta x اوس ګورئ په دې ځای کې به تاسو چې کوم دی LCM اخلئ x plus delta x plus 3 او د x plus 3 LCM څه به شي دواړه د یو بل نه بدل دي د دې LCM به څه شي سمپل دواړه په ملټیپلیکیشن کې ولګوئ دا یو x plus delta x plus 3 into x plus 3 دوانه په څه کې ولګو داسې په بریکټس کې به ولګو د بریکټس مطلب بس ملټیپلیکیشن دوانه به دلته په ملټیپلیکیشن کې ولګي او بیا د LCM طریقه دغه ده چې دا کم LCM چې زموږ سره راغی لاندې دا به لاول په دې x plus delta x plus 3 باندې ډیوایډ کړو لکه دلته کې دا ستاسو لپاره ما رف ورک کړی دی چې تاسو پرې ښه پوه شئ اول دا لاندې زموږ سره چې کم راغلی دی LCM دا به تاسو څه کوئ په دې x plus delta x plus 3 باندې به ډیوایډ کړئ نو x plus delta x plus 3 باندې چې دی ډیوایډ شي نو دا x plus delta x plus 3 او دا x plus delta x plus 3 دا به یو بل سره کینسل شي سمپل څه به پاتې شي x plus 3 او دې به راوالی د دې برني سره به ملټیپلای کوئ لکه دلته کې له پاسه 3 دی که نه په دې لاندیني باندې به ډیوایډ کوو چې څه راځي د دې برني سره به ملټیپلای کوو نو چې په دې مې ډیوایډ کوو نو دا ترې راغی او دی به د دې 3 سره په ملټیپلیکیشن کې ولګي 3 سره دا x plus delta x سره په څه کې ولګېدو
په ملټیپلیکیشن کې ولګېدو. اوس دغه شانته کې دا ال سی ام چې کوم دی نو په دې ایکس پلس 3 باندې به ډیوایډ کوم او څه چې راځي بیا به د برني 3 سره ملټیپلای کوم. نو دغه شانته کې دا ایکس پلس ډلټا ایکس پلس 3 او ایکس پلس 3 دا ما په چا ډیوایډ کو په ایکس پلس 3 نو ایکس پلس 3 ایکس پلس 3 به کینسل شي. څه پاتې شو ایکس پلس ډلټا ایکس پلس 3 د برني 3 سره ملټیپلای کوي نو زموږ سره به څنګه راشي داسې به راشي. صحیح ده. او دې خو وګورئ دا x دا چې کوم د پاسه فنکشن راغی کنه دا ټول په څه باندې ډیوایډ شوی دی په ډلټا x باندې ډیوایډ شوی دی کنه داسې لیکلی شم کنه دې خو وګورئ د رف ورک ته دا ټول فنکشن له پاسه دا چې کوم دی په څه ډیوایډ دی په ډلټا x باندې نه ډیوایډ بای ډلټا x. او دا ډیویژن که زه ملټیپلیکیشن ته چینج کوم تاسو ته ما ولې وګورئ د هر نمبر د لاندې صحیح 1 ان دلته کې ډلټا x ته لاندې څه دی 1 دا ډیویژن چې ملټیپلیکیشن ته چینج کیږي نو دا ډلټا x اوور 1 به الټه شي دا به څه شي 1 اوور ډلټا x به شي نو 1 به د لپاسنی فنکشن سره ملټیپلای شي 1 چې تاسو هر سره ملټیپلای کوئ څه فرق نه راځي بل لپاسنی په خپل ځای راشي او دا ډلټا x په دلته کې د لاندې نو سره ملټیپلیکیشن کې ولګي. دلته کې دا 3 چې کوم دی په ملټیپلیکیشن کې دی د دې دوه سره دا ملټیپلای کوي دا به څه شي 3x + 9 او دا -3x د دې ټول سره ملټیپلای کوي دا به څه شي -3x - 3 ډلټا x - 9. څه مسله پکې نه دا مې سره رف ورک کړی دی دا چې کوم دی سیټ ته دی څه دی دا د پاره رف ورک دی چې تاسو پې ښه پوه شئ. دا چې موږ ملټیپلای کړو نو زموږ سره به داسې راشي 3x + 9 - 3x - 3 ډلټا x - 9 او لاندې هغه ډلټا x چې کوم دی نو دې سره په ملټیپلیکیشن کې ولګېدو دې دوانو سره. ښه اوس ګورئ دلته کې زموږ سره 3x ماینس دی او 3x پلس دی دواړه کینسل کېږي +9 - 9 دا دواړه کینسل کوي زموږ سره به څه پاتې شي -3 ډلټا x. دلته کې زموږ سره ډلټا x شته دلته کې بر هم ډلټا x شته یو ډلټا x په ملټیپلیکیشن کې یو په ډیویژن کې دواړه کینسل کېږي کینسل شو څه پاتې شو -3 او لاندې x plus delta x plus 3 into x plus 3 لیمټ ورته اپلای کړئ چې په کوم ځای کې ډلټا x دی هغه په ځای باندې څه ولګوئ 0 نو ته په ځای به 0 ولګو دا زموږ سره به داسې راشي نور ټول په خپل ځای باندې. اوس که تاسو 0 د چا سره پلس کوئ او که ماینس کوئ خو څه فرق نه کوي که نه مطلب x plus 3 او into x plus 3 اوس x plus 3 او بل x plus 3 او دواړه په ملټیپلیکیشن کې دي نو x plus 3 هول سکویر لګولی شم یا که څوک یې ملټیپلای کوي هم ټیک دی ماته داسې اسانه ما داسې ولګوم دا زموږ سره چې کوم دی نه هغه اخرنی انسر راغی. ښه زموږ سره دا یو څو کوېسچنز دي په دې کوېسچن کې دا ای نمبر او دا جی کوم فنکشن چې دی ای او جی دا دوه تاسو ته پکې ما وکړل دا کوم دوه اگزامپل چې ته بره شوي دي هغه دا دواړه دي دا نور به چې کوم دی تاسو په خپله باندې ټرای کوئ چاته پکې څه مسله وه بیا خیر دی تپوس وکړئ دا کوم اگزامپلز چې شوي دي نو دې ته به صرف ګورئ نه بلکې دا به اول په خپله باندې سالف کوئ ښه چې په خپله یو سالف کړو نو تاسو به پرې ښه پوه شئ. والسلام.